Oogenesis باندې خبره کوو. Oogenesis چې دې او نه درته زه څه جوړه کړمه، جینۍ جوړه کړمه، نو تاسو ته به دا خبره کلیر شي چې دا په جینکو کې کېږي، ښه په فیمیل کې کېږي. Oogenesis. Oogenesis د process of اوم فارمیشن ته مونږ وایو. ګیمیټوجینیسس دی او په ګیمیټوجینیسس کې څه جوړېږي؟ اوم په دې پروسس کې جوړېږي. اوم او تاسو ته دا خبره کلیر ده چې اوم څه شی ده؟ دا فیمیل ګیمیټس دي. دا څه دي؟ فیمیل ګیمیټس دي. دلته وګورئ دا اوم فارمیشن څنګه کېږي؟ دا اوم فارمیشنز د فیمیل په یوټرس کې چې کله فیټس وي نو ماشوم د مور په خېټه کې نو په دې اوري کې اوګونیم وي. ښه څه اوګونیم وي. دا اوګونیم پرایمري اوسایټس ته کنورټ شي ښه بای د پروسس اف مایټاسس. ښه چې دا یو خبره درته کلیري. پرایمري اوسایټس ته کنورټ شي. دا پرایمري اوسایټس 2n نمبر اف کروموسوم په دې کې میاسیس 1 وشي. په دې کې څه وشي؟ میاسیس 1 وشي. کله چې په دې کې میاسیس 1 وشي نو یو پولر باډي جوړه کی. پولر باډي جوړه کی او یو سیکنډري اوسایټس جوړه کی. ښه سیکنډري اوسایټس جوړه کی. په دې سیکنډري اوسایټس کې د نمبر اف کروموسومز چې کوم دي دا زمونږ سره هاف پاتې شوي. ښه 1 اني او دلته 1 اني. په دې سیکنډري اوسایټ کې میاسیس 2 وشي. ښه په دې کې څه وشي؟ میاسیس 2 وشي. یعنی سیکنډ ټایم دا ډیوایډ شي او دا هم ډیوایډ شي. دا دوه پولر باډي جوړې کی. پولر باډي پی به پکې ولیکم. پی مینس پولر باډي. په دې میاسیس 2 په ریزلټ کې دلته یو بله پولر باډي جوړه شي. تھرډ پولر باډي جوړه شي او یو دلته دا اوم جوړه شي. ښه دا په دې کې د نمبر اف کروموسوم څه دا احافي او دا پولر باډي جوړ شي. یعنی موږ ویلی شو چې د یو اوګونیم نه دلته په دې کې فرست مایټاسس کېږي. ښه دا تاسو ته کلیري. مایټاسس په ریزلټ کې پرولیفریشنز کېږي. دا اوسایټس چې کله جوړ شي او په دې کې کله میاسیس 1 وشي. میاسیس 1 نو د دې په ریزلټ کې فرست پولر باډي جوړ شي او سیکنډري اوسایټس جوړ شي. دا سیکنډري اوسایټ مزید ډیوایډ شي. یو پولر باډي جوړ کی او یو څه جوړ کی؟ دا د دې نه میچور اوم به جوړ شي. ښه اګ یا اوم جوړ کی. موږ ویل شو چې کله یو اوګونیم ډیوایډ شي نو دا 3 پولر باډیز جوړ کی. 3 پولر باډیز جوړ کی یو اوم جوړ کی. دا پولر باډیز ډي جنریټ شي. ښه دا څه شي؟ دا ډي جنریټ شي او دا زمونږ سره دا اوم میچور شي. اوس وګورئ دا جوړیږي کله یاد ساتئ. دا فار ایگزامپل زمونږ سره یو فیمیل ده. دا فیمیل ده. دا د یوټرس ده او په دې یوټرس کې دلته فار ایگزامپل دا بیبي دی. ښه دا څه شی دی؟ بیبي دی. دا بیبي که زه روالم او دا زه دلته جوړ کړم فار ایگزامپل دا بیبي دا تقریبا 4 هفتو وي. ښه چې د دې په اکسیټ کې دا سټارټ شي. دا دومره غټ نه خو جست د ایکسپلینیټري پرپس لپاره موږ دا غټ جوړو. دا د دې اوري ده. په دې اوري کې کله چې دلته د دې پرولیفریشن سټارټ شي یاد ساتئ. ښه دا نو دا ماشوم چې کله د مور په خېټه کې نو دا پکې د 5 میلیون نه واله د 7 میلیون پورې. ښه د 7 میلیون پورې. بیا چې کله دا مطلب پیدا کېږي نو تقریبا په دې کې دا 2 میلیون پاتې شوي. ښه دا اوم دا دومره زیاتې جوړیږي. کله چې پیوبرټي ته ورسي نو اباوټ دا 40,000 چې کومه دي په دې کې دا اوم وي. کله چې دا
اوګونیم راشي. دلته ما د اوګونیم خبره وکړه. دا اوګونیم، نو په دې اوګونیم کې کله چې دا میاسیس 1 سټارټ شي نو دا په پروپیز 1 کې څه شي؟ په پروپیز 1 کې سټک شي. یعنی دا ارست شي، د دې دا پروسس سټاپ شي. څه شي؟ سټاپ شي. د مور په خېټه کې سټارټ شو او بیا سټاپ شو، هلته سټاپ شو. هلته چې سټاپ شو نو دا چې کله دا ماشومه پیدا شي، دا څه شي؟ دا ماشومه کله پیدا شي او دا به بلوغت ته ورسي. څه ته ورسي؟ پیوبرټي ته ورسي. پیوبرټي ته چې دا کله پیوبرټي ته ورسي او په دې باندې منشول سایکل سټارټ شي، منسترول سایکل سټارټ شي، نو بیا د دې دا پروسس واپس بیرته سټارټ شي. واپس چې کله دا سټارټ شي نو په هر منت کې یو اوم ریلیز کیږي. په هر منت کې څه کیږي؟ په پیوبرټي کې یو اوم ریلیز کیږي. دا اوم چې کله اولیشنز کیږي، اولیشنز OVULATION اولیشنز چې کله کیږي، د اولیشنز نه تقریبا لږ ورځ یا دوه مخکې دا څه وشي؟ دا میاسیس 1 کمپلیټ شي او میاسیس 2 سټارټ شي. څه شی سټارټ شي دلته؟ میاسیس 2 سټارټ شي. دا به راته MEIO میاسیس 2 او دا میاسیس 2 په پروپیز 2 کې سټک شي. په پروفیز 2 کې سټک شي او دا پروپیز 2 کې چې کله سټک شي نو دا نیور ایور کمپلیټډ تر د هغې پورې د څو پورې چې دې ته سپرم نه میلاو شوي. یعنی زمونږ هغه پروسس کوم چې د مور په خېټه کې سټارټ شوی و د دې ماشومې په اوري کې، هغه تقریبا 14 کاله یا 15 کاله بعد ډیپینډ کوي په بلوغت باندې، چې کله د بلوغت ته رسي د بلوغت پورې ویټ کوي او هلته دا پروسس چې کومه دی دا پروسس بیرته واپس سټارټ شي او بیا زمونږ سره څه کار وشي؟ کله چې دا دغه ته ورسي د بلوغت ته او دا اوم ریلیز شي نو په دې کې بیرته واپس دا سټارټ شي، خو بیا هم کمپلیټ شوی نه. نو اکثر په MCQs کې راولي د میاسیس د دې سټارټ کېدل، د دې کمپلیټ کېدل او د دې نه هټ کر د دې په کم سټیج کې سټاپ کېدل چې دا تاسو ته کلیري صحیح ده. د دې نه هټ کر د دې کمپلیټ خبرې چې نورې کومې دي هغه به په فیمیل ریپروډکټیو سایکل په فرټیلایزیشن په ټاپک کې دغه شی اذان دی. نو